دوست عزیز بخش ورزشی گلبان به تماشا میکنین. امروز یک مهمان ارجمند همچنان با خود داریم که اسمشان از آقای شرف الدین شاکر، معاون اداری کرکت بورد افغانستان. و در نخست میریم از رامین جان، میبر رامین جان میگیم که سلام رامین جان، صبح خودت بخیر و خوش آمدی. صبح زیبای خودت بخیر ویدا جان و سلام به تمام بیننده از تلویزیون یک، کسایی که از روز شنبه تا پنج شنبه برنامه گلبانگ تعقیب کردن و با ما بودن و بخصوص به بخش ورزشی که علاقمند ورزش هستن. امروز مهمان داریم و در نخست میخوایم بگیم که تبریک باشه به تمام ملت افغانستان که تیم ملی کرکت 19 سال افغانستان تانست در جمع 8 بهترین تیم جهان در ارتباط با مسابقات جهانی که است بیایه و این پیروزی که دو پیروزی، یعنی مسابقه اول خود باخت و دو مسابقه ما را خیلی ناراحت شده بودیم، ولی دو مسابقه را برد. افغانستان به عنوان تیم دوم به این مسابقات برآمد و قرار است که این مسابقه را اگر ببرد دو مسابقه دیگر در فاینال از مسابقات حضور پیدا میکنه. حالا قسمی که ویدا جان گفت، معاون اداری کرکت بورد افغانستان را دعوت کردیم. اول خوش آمدین، میشه که سلام تقدیم کنید بعد سوالات شروع کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ترار سوراندی د ټولو هیوادوالو ته دغه سترې بریا چې پرون د افغانستان لوبډلې د نولسکلنو لوبډلې وګټله، د افغانستان د کرکټ بورډ د عمومي رئیس ښاغلي شهزاده مسعود لارخه او همدارنګه د اجرایي رئیس ښاغلي ډاکټر نور محمد مراد له اړخه څخه ټولو هیوادوالو ته د افغانستان هر وګړي چې د نړۍ په هر کونج کې دي د زړه له تل څخه تبریکي ورته وایي. خب د نخست میخواستم آقای شاکر از شما بپرسم که دین روز البته تیم کرکت 19 سال افغانستان نمیبیا را شکست داد، چگونه بازی کردن و کیها خوب بهتر بازی کردن؟ ډیر څه پوښتنه مو وکړه. رښتیا هم چې پرون د افغانستان د نولس کلنو ملي لوبډلې چې ده، یعنی په دې وتوانېده چې هغه د نیمیبیا لوبډلې ته ماته ورکړي او دغه اته غوره لوبډلې چې کمی دي دغه د اته غوره لوبډلو په پړاو کې پړاو ته لار پیدا کړي. یعنی په لومړي سر کې تاسو ولیدل چې زموږ یعنی د لوبډل مشر یو ډېره په زړه پورې پرېکړه وکړه، یعنی کله چې لوبډل مشر دغه پرېکړه وکړه چې سوکت وفات چونکي، یعنی دا ټولو خلکو ته د کرکټ چې کم مبصرین دي هغوی هم دا خبره کوي چې د اسیا چې کم شتنځایونه دي هغه د سوکت وفات چونکو دپاره ګټور ثابتېږي. نو لوبډل مشر ښه پرېکړه وکړه چې په لومړي سر کې کله چې پچا د نیمیبیا لوبډلې وګټله او لومړی د توپ وهنې پرېکړه وکړه، نو سوکت وفاچونکی شرف الدین اشرف چې راغی، یعنی دواړه چې کم پیل کوونکي یعنی اوپننګ بیټسمنان دي هغه دواړو دوه دوه منډې جوړې کړې او اوټې کړل. نو یعنی یو ډېره ښه پرېکړه وه په لومړي سر کې. نو بیا وروسته چې کله زموږ د توپ وهنې وخت راغی، نو همداسې مجتبا چې ډېر په زړه پورې واقع هم چې هغه د افغانستان دپاره د افغانستان د راتلونکي دپاره یو ډېر ځلانده ستوری جوړېدلی سي، همداسې حشمت الله شاهدي هغه ته چې د سنګکارا او همدارنګه د برین لارا خطاب هم ورکول شوی ده، هغه وکولی شوی چې درو شپېته او دو پنځوس او پنځوس منډې جوړې کړې دواړو لوبغاړو او دغه لوبډلې د بریا په لوري باندې بوتل. بسیار جالب بود بینده عزیز که تیم ملي کرکټ افغانستان یعنی در 25 اووری تیم شکست داد، یعنی یکی او یکی دیگه داشت 6 ویکت که تقریبا افغانستان یعنی یک برد خیلی عجیب بود به خاطر از اینکه او 193 دوش کردن، چون اول قرعه خیلی مهم بود که قرعه را وا بردن و اول وا بازی را دست گرفتن که افغانستان تونست خوب بازیکناش اوت کنه. حالا می‌خواستم پرسان کنم که مسابقه استرالیا چطور بود؟ مسابقه چون ما روی از مسابقه استرالیا گرفتیم، استرالیا یک تیم خیلی قوی و چنانچه تیم ملی شما میفهمید در کدام سطح است و ما مسابقه استرالیا رو بردیم که امیدوار شدیم که مسابقه رو باید ببریم که باید جمع شدیم برایم. حالا مسابقه استرالیا رو چطور دیدین شما؟ رامین جان دا به درته ووایم چې استرالیا د په نړیواله سطح باندې د کرکټ په ډګر کې یعنی هغه په ډېر لوړه سطح باندې کرکټران لري او ښه لوبډله ده. یعنی د نولس کلنو کومه لوبډله چې ده درې ځلي د نړیوال جام ته لاره پیدا کړې ده او درې ځلي نړیوال جام هم ترلاسه کړې ده. یعنی دومره ستره بریا کله چې موږ استرالیا ته ماتې ورکړه، یعنی په نړیواله سطح باندې چې کوم د کرکټ مبصرین دي هغوی دا ویل چې یعنی تر ټولو یعنی ګواښونکی لوبډلې که ده هغه یوازې او یوازې افغانستان ده چې کولی شي افغانستان هغه د نړۍ هر هیواد ته ماتې ورکړي. یعنی استرالیا داسې هیواد نه ده، هغه درې نړیوال جام وړي دي، د هغه باوجود افغانستان وکولی شوی چې په ډېر غټ توپیر باندې هغې ته ماتې ورکړله. یعنی تاسو وکتل چې په هغه کې هم زموږ چې کوم چپه توپ وهونکي چپه لاس توپ وهونکي دي حشمت الله شاهدي او مجتبا باغه کې هم ډېر په زړه پورې لوبه وکړه. د پرونی لوبه کې هم استرالیا ته موږ باید داسې فکر ونه کړو چې هغه یو داسې لوبډله ده که نامیبیا او داسې نور، هغه د نړۍ یو ډېره تکړه او پیاوړې لوبډله ده، خو زموږ
لوبغاړو دا پیاوړتیا وشوله چې د افغانستان ځوانان د نړۍ په هر میدان کې همدغسې بریاو به ترلاسه کوي، لکه تاسو د استرالیا په وړاندې ولیدل چې استرالیا ته یو ډېره ښه ماتې ورکړله، یعنی دوه سوه څلور پنځوس چې کله دوی هدف ورته وټاکه، یعنی داسې هدف و چې هغه ښه لوبه وسو او افغانستان دقیقا. ویدا جان، یک موضوع است که استرالیا با وجود که آقای شاکر گفتن سه بار به جام مثلا صعود کرده و سه دفعه قهرمان شده، این خیلی مهم است. ما قهرمان سه دوره مسابقات شکست میتیم و این که مسابقه اول بنگلادش ما وقتی میری در نظر بگیریم، بخاطر که افغانستان در مسابقه شرکت کرد بلدیت نداشت در میدان و قدر آشنا نبود، وقتی زمانی که آشنا شد دیدیم که با چی تفاوتای تیمار شکست داد. خب من میخواستم رامی جان پرسان کنم از آقای شاکر که زمانی که در مقابل بنگلادش شکست خوردن تیم کرکت 19 سال، چی روش های تازه رو شما روی کار گرفتین که بعدا دو کشور شکست دادن؟ یعنی در تمریناتتان چی تغییرات آوردین؟ تغییرات موږ خوشبختانه چې موږ د افغانستان د نولس کلنو لوبډلې سره هلته چې کوم په اماراتو کې دي، یعنی درې چې کوم د دوی مسؤلین دي، یعنی روزونکي چې دي، یعنی حاجي ولي امین چې د توپ وهنې روزونکی دی، همداسې د توپ اچونې چې کوم د توپ وهنې حاجي ولي امین دی، همداسې د توپ اچونې چې ده هغه دولت احمد زی ده، او منیجر چې کوم د شراغام کار ستاسو له نامو سره ډېر بلد یاست، یعنی هغه یو داسې ستراتیژي جوړه کړه چې یعنی بنگلادیش یو داسې هیواد ده هغه ته باید موږ ماتې ورکړې وه، خو بخت یاري ونه کړه. یا کله چې دوه لوبډلې میدان ته راځي نو هره لوبډله دغه هڅه کوي چې هغه لوبه وګټي، موږ به دا فکر نه کوو چې هغه کمزورې لوبډلې ده، که څه هم بنګلادیش نسبتا افغانستان ته کمزورې لوبډله وه، خو دغه بریا یې ترلاسه کړه. لیکن استرالیا چې تر بنګلادیش ډېره قوي لوبډله ده هغه ته یې ماتې ورکړه. نو دا د یو ښه منیجمنت او ښه چې کوم د روزونکو چې کومه ستراتیژي وه د دوی پلان و، یعنې له اولې لوبې ډېر ښه کمبې کې وکړو، که څه هم لومړۍ لوبه موږ بایلوله، د خلکو دا امید د نورو لوبډلو پیدا شو چې کېدی سي افغانستان ته استرالیا هم شکست ورکړي، خو زموږ چې کوم روزونکي وو هغو یو ډېر په یو نوې انداز په یو نوې طریقه باندې لوبغالي ته راکښت سو، د استرالیا خلاف یې بریا ترلاسه. یک چیزی است که افغانستان قرار است در جمع در هشت بهترین با تیم آفریقای جنوبی باید روبرو شوه، و اگر تیم آفریقای جنوبی را شکست بده افغانستان است که میره به چهار تیم برتر، و اگر در چهار تیم برتر حال پرسان بگم از آقای شاکر که با کدام تیم شاید روبرو شوه، با کدام گروپ، اگر ما بتونیم اون شکست بدیم در فینال مسابقات تیم آفریقای جنوبی را چطور می‌بینی آقای شاکر؟ رامین جان، د سویل افریقا په کله به څه معلومات هم درکم، ځکه سویل افریقا یو ډیر بدبخت لوبډله ورته ویلی شي، یعنی په ډیرو مواقعو کې داسې پیښ شوي دي که د ملي لوبډله ده او که د دوی نولس کلنو لوبډله، یعنی دوه ځلې د نولس کلنو لوبډله چې د هغه نړیوال جام پای لوبې ته وتلې، یعنی فاینل ته یې لاره پیدا کړې، خو بدبختانه هغه بری شوې نه ده چې هغه بریا ترلاسه کړي، یعنی دوی ناکامه شوي دي. سویل افریقا کمزورې لوبډله نه ده، در وقت دو فاینال را پیدا میکنند تیم قوی زدمند. بلکل، خو دا بدر تو هم چی که استرالیا یو قوی لوبدلی تا مر شکست ورکو، خو دا لوبدلی با مر دا فکر نکو چی یو دیر کمزوری لوبدلی دا دا دی چی کم بیٹسمنان دی دا ساوت افریقا هم داشت دوی چی کم توپا چوین که یعنی بالران دی دیر پیاوری دی او دیر تکره لوبدلی دا کولای شي چې د پای لوبې ته دوه ځلې وتلې ده، همدا ځل هم وتلی شي، کله استرالیا وروسته چې قوي لوبډله ده او دا په خپل ګروپ کې هم په لومړي پوزیشن باندې ده، خو زموږ به د کوم چې د نولس کلنو لوبډله ده دا وړتیا لري چې سویلي افریقا ته ماتې ورکړي او د نیم پای لوبې ته لاره پیدا کړي. افغانستان قرار است اگر ما ببریم تیم افریقای جنوبی رو فرض کنین ما ببریم، خو حتما ان شاء الله میبریم شام در دور سیمی فاینال، ما که کدام تیم های کدند پاکستان یا مثلا تیم های قوی شاید با کدام تیم روبرو شیم اگر وا ببره بازی خود، شاید با تیم های که احتمالاً که ما با کدام گروپ میخوریم، در گروپ کدام تیم است؟ رامین جان، کوم ګروپانو دلته را سره موجوده دي، یعنی تاسو ګورئ چې په یو اړخ ته د څلور کوارټر فاینل کېږي، کوارټر فاینلو کې یعنی سریلانکا او پاکستان مقابله ده، همداسې د انګلستان او هندوستان مقابله ده، او د افغانستان مقابله ده سویل افریقا سره ده، خو دغه څلور لوبډلو کې چې کوم د نیم پای لوبې ته وځي نو په دغو کې ټولې قوي لوبډلې دي، موږ به دا فکر هېڅکله نه کوو چې هغه کمزورې لوبډله ده، او بیا کله چې دغه څلور غوراوي پړه یعنی دغه څلور غوره لوبډلې چې راوځي په هغې کې پاکستان، یعنی زه دا درته وایم چې هغه څلور ځلې یعنی فاینل لوبې ته وتلې ده نړیوال جام، همداسې چې کومه لوبډله ده هند درې ځلې نړیوال جام پای لوبې ته وتلې ده، دا هره لوبډله که د افغانستان سره مخامخ شي یو ښه مقابله خو کېدلی شي، خو زه دا امید لرم چې افغانستان به دغه لوبه خامخا ګټي، ځکه خوش داین با کدام تیم روبرو شیم در سیم فاینل که بتانیم نسبت به دیگر تیم راحت تر است بتانیم در فاینل مسابقات زور پیدا کنیم.
زه خو دا فکر کوم زما په اند باندې چې هر لوبډل چې راسي د افغانستان تیم دا ورته لري زه دا نسم درته ویل چې کومه ټول لوبډلې کوي لوبډلې دي خو افغانستان دا ورته لري چې هغه لوبډل ماته کی یعنی ټول کوي زه خپل داس نسم ویل په یو لوبډل باندې هم دا نسم ویل همو ګا پس مګ بیندا عزیز مې که اگر بخوای قرمان شوی دیگه پشت از تیم نه اگر کومش قوی است کوم ضعیف است هر کس کومه از پشي وردارش بر فاینل شي رامین جان کله چې د نو لسکنالو لوبډل اماراتو تروانیدن او ترغه وړاندې یعنی د زکله په میټینګ کې ناسونو اجرایی رئیس ډاکټر نور محمد مراد هغه د لوبډل مشر سره خبره وکړه دشتم هغه ورته وویل لوبډل مشر ته چې تاسو دا فکر مکوي استرالیا د سویل افریقا میدان ته ورسی زړه پوری لوبه وکړي بایله لو غټل هغه ایس خبره نه د لوبه بایله وي خو تر اخیری توپ لوبه وکړي نو واقعا د زموږ لوبډل چې کوم د هغه تر اخیری توپ کولای شي اوس د افغانستان لوبډل په 2014 د نړیوال جام کې تر ټولو خطرناک لوبډل چې د افغانستان ځکه استرالیا ته چې شکست ورکړی دا ظاهره چې قدر شما آمادگی گرفتین او چې قدر امید میره کې تیم کرکټ 19 سال در فاینل را پیدا وکړن موږ تر زیاته بریده پوری کم چې امکاناتو یعنی کوم امکانات چې د کرکټ بورډ په وس هم نه وو ولغه باوجود یعنی دوی د کرکټ بورډ مسولین او کم چې اجرایی رئیس تام داسې زموږ عمومي مشر ده هغه جام کې دوی ته برخه ورکړه د افغانستان د یو لوبډلې شاته یو ادارې بغیر له ادارې څخه هیڅ هم پرمختګ نه کیږي او مخته سوق نه ستلی یعنی د افغانستان کرکټ بورډ په دې وټوانی دوی چې د آسیایي چې کم شورا د هغه سره د دوی روابط د هغه سره د دوی خبرې چې یعنی ګړندۍ حلې ځلې کولې او نستړي کېدونکي حلې ځلې وکړلې چې دوی په آسیایي جام کې برخه واخلي خو بل اخر چې افغانستان ته په آسیایي جام کې برخه ورکړه نو بیا موږ یو میاشتنی تمریناتي کمپ لګولې د پسریلانکا کې چې اوس موږ ملي لوبډل عملته ده دې کې موږ د توپوهنی په ډګر کې چې اومیش پټوال په نامه باندې یو هندي یو ډیر تکړه او ډیر ځوان توپوهون کې د روزونکو په توګه باندې التکار سره کوي همداسې د سریلانکا یو کوچ د چاغه د فیلډینګ په برخه کې په دوی سره کار کوي په تخنیکی لحاظ باندې په دوی باندې کار کوي همداسې د بالینګ کوچ کم دی یعنی هډ کوچ د کبیر خان یعنی دوی تم په سریلانکا کې هغه امکانات برابر کړی دي چې دوی وټوانیږي په آسیایي جام کې یعنی هغه لوبډلو ته چې د لومړی درجه غړي توب هیوادونه دي داسې ماته ورکی چې ټول نړۍ دراتلونکي 2015 نړیوال جام چې ده هغه ته دغه شی وشي چې واقعا د افغانستان لوبډله کولای شي چې د نړۍ هر لوبډلې ته ماته ورکی او په دغه کمپ تاسو ول در چې د دوی په فزیکل فټنس باندې همداسې د دوی په بالینګ او فیلډینګ په ټولو باندې ډیر په زړه پوري کار شوی او په سریلانکا کې چې کمی لوبې کړي دي هغه ټول افغانستان مسابقات شو آغاز میشه افغانستان با کوم تیم مال قرکشی شوه روبرو کړ کوم تیم روبرو میشه افغانستان خو لومړی لوبه چې کومه ده د آسیایي جام شه بله آسیایي جام کې چې کله ده لومړی لوبه د پاکستان سره ده په 20 د فروری باندې مخالي اشاره راکړي چې رښتیا هم چې د افغانستان لوبډله په 20 د فروری باندې لومړی لوبه د پاکستان سره ده یعنی یو داسې لوبډلې سره ده چې یعنی ټول افغانان لیواله دي چې دغه لوبه افغانستان وګټي نو په 20 د فروری آسیایي جام شروع کیږي لومړی لوبه چې دغه د پاکستان سره ده دویمه په اول د مارچ باندې ده پاول مارس او پدریم پنځم مارس باندې خب سپاسگزار سیم از شما آقای شرف الدین شاکر از اینکه شما تشریف آوردین معلومات بیشتر در مورد کرکت 19 سال افغانستان ارائه کردین مننه له تاسو مننه چې په هر وخت کې د کرکت د مینوالو تند ماته کړی دا او کرکت ته د کرکت مسولین مراغوست دي او تر دوی کره معلومات راسته دي مننه له تاسو خب سپاسگزار هستیم از هموطنان عزیز خود تا این دم با ما همراه بودن و یک جمعه خوش در پیش داشته باشیم ما هم ناگزیر هستیم از حضور شما بیننده ها مرخص شویم و حالا هم سر میزنیم به استودیوی خبر نشانه جان عزیز ویدا جان خب سلام و صحبت بخیر تشکر ما از حضور بیننده ها مرخص میشیم شما و بیننده ها